گویا کې د نبی صلی الله علیه وسلم د کورنۍ یو فرد دی. ابو موسی اشعری رضی الله عنه فرمایي، زه او ورور مې له یمن مدینې ته د اسلام قبلولو لپاره راغلو. تر یو وخت پورې مونږ دلته قیام وکړو. مونږ په دغه موده کې همدا ګڼله چې عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم د کورنۍ یو غړی دی، ځکه چې د نبی صلی الله علیه وسلم کور ته د ده او د ده د مور تګ راتګ ډیر زیات و.